له بله ګیله کوو په څه سبب او څه له موږ یو د دې هېواد د بربادۍ لامل په خپله موږ یو له بله ګیله کوو په څه سبب او څه له موږ یو د دې هېواد د بربادۍ لامل په خپله موږ یو د دې هېواد خاوره په نورو باندې موږ خرڅه کړله د دغې خاورې په رښتیا غمخواران کله موږ یو د دې هېواد خاوره په نورو باندې موږ خرڅه کړله د دغې خاورې په رښتیا غمخواران کله موږ یو خو بس په خوله باندې دارې وهو چې ګران هېواد ولاړ د هر غیار په څنګ کې ملاتړه موږ یو رانه به اوس ډېر وطن فروشان په دې رښتیا خفه شي اوس به یو څوک راپاڅېږي او وایي به چې کله موږ یو چا راته ویل ملنګه شعر کې رښتیا ملیکه سر به دې غوښتې له تنې څخه پاګله موږ یو سر به دې غوښتې له تنې څخه پاګله موږ یو یو غزل وایم که غزل ما اورېدلی و چې سپینې سپینې مه وایه او ژوند کوه هغې ته مې یو جواب لیکلی و چې غلو خلکو ته غله وایم او ژوند کوم سپینې سپینې زه وایم او ژوند کوم غلو خلکو ته غله وایم او ژوند کوم سپینې سپینې زه وایم او ژوند کوم وینې ته هم وینه په ښکاره وایم نه ورته اوبه وایم او ژوند کوم وینې ته هم مننه وینې ته هم مینه په ښکاره وایم نه ورته اوبه وایم او ژوند کوم دا دروغ له ما نه بیخي نه کېږي زهرو ته تراخه وایم او ژوند کوم دا دروغ له ما نه بیخي نه کېږي زهرو ته تراخه وایم او ژوند کوم ژوند په بېننګۍ باندې خوند نه کوي بدو ته ښه نه وایم او ژوند کوم ژوند په بېننګۍ باندې خوند نه کوي بدو ته ښه نه وایم او ژوند کوم هېڅ سپی اسمرۍ کارغه باز نه بولم بلکل یې ښکاره وایم او ژوند کوم هېڅ سپی اسمرۍ کارغه باز نه بولم بلکل یې ښکاره وایم او ژوند کوم نه یې شاه مسعود ملنګ کیسه کې یم نه یې شاه مسعود ملنګ کیسه کې یم نه څه مو ته کاږه وایم او ژوند کوم نه څه مو ته کاږه وایم او ژوند کوم ډېره مننه توجه څخه د دې او د نورو شاعرانو د شعرونو لیدو لپاره همدا اوس د شیبه باران یوټیوب چینل ته لاړ شئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ د زنګ بټنه کېکاږئ او د خوندورو ادبي خپرونو څخه خوند واخلئ